السلام علیکم. وعلیکم السلام. کم ڈپارٹمنٹ کی ونم دسے دے سما سٹیٹسٹک ڈپارٹمنٹ تے ونم میں سلمان احمد دے. ہاں سلمان ادر تو ہے جی یونیورسٹی کی کم دا نیو نوٹیفیکیشن شو جی نہ کہ بس پنس کا پون راوڑی کنا نو ددی پے دی سے دے نقصانات بے سی نہ دے دادی لکان دے ٹول نقصانات کو نقصان دے دے چے دج نہ کہ لگی توری توری پر پنس کا کی بیاڑی ری توری کر ہاں دی وٹ کمڑ دو نہ مزہ نہ کئی سس نہ کرائے دے بس مکمل پٹو پے وال بول کا کی راسی دے پنس کا سرتا سی اتفاق نہ کوئی نہیں جی کدا تور سرم نہ کوئی نہیں جی صرف پٹو پے وال بول کے سر اتفاق یہ خدا خبر ہے جے گور تالے سپن سکاپ کوم کنا کتے انتہائی سپینن طور بخکاری دے بس نقصانات دغه کی دی چې لکا پہچان بګی بیا سې چا سینې کی گنا نو ب نقصان دار چې دا بدر زس کا کی خاص کا کی بدر زرو مطلب دا فلید لاسونه کې سب لاس ما یو کلر کی ټول رواني بس مزه وکي لگا جی فیدی خو ما ته دا پکې ښکاری چې موسم دې ډیر ګرم کنه او وایټ کلر دی سي چې دا مطلب دا کم ریډیشنز دینو دا دغه کوي ریفلیکټ کوي نو دا چې ګرمي زیات نه کیږي په دې کې خلکو لا او مطلب موسم ډیر زیات ګرم دی دغه فایده دا او نقصانات خو ما ته لسی کلیر نه ښکاری خو دا چې لکه دا وایټ کلر ډیر د لری نه سپاټ کیږي نو د فیمیل لپاره دا یو خصخه خبره نه ده کیږي چې کوم دې کپلو انزل نو تنګ کنه دا خو په بدوی مرز باندې بیا ښایي بالکل دغه نقصان کې دغه مرات لشي چې په بدوی مرز باندې وینځلی او دغه په مخه یې کنه په مخه به انزلی او دا چې ډیر به مغه ست غوړي زکه چې ته په مخه انزین استعمال به ډیر کنه بالکل خرابي کې لاګه سره بالکل بالکل د دې خو پیدا د دې چې یو ګرمي ډیره سیوا ده نو ګرمي به نه کیږي او د دې بس نقصانات دغه کې دي چې لکه پہچان بګي بیا سې چا سینې کیږي کنه بل پیدا نو کمی کمی دي پیدا خو بس د چې څنګه وي چې ګرمي ده کنه نو لکه یوازې ګرمي خو نه کنه نو بس یرا لکه مطلب ډیسنت لګ لګي او دغه بس دغه پیدا دي او فائدې او لکه مطلب سوشل ادا چې لنګ په حیا کې یو ګرمي هم نه کیږي نور ریفلیکټ کوي کنه دای پیدا دي نو دای پیدا دي نقصانات کم نه دي دادی لکه اندې ټول نقصانات الکه نن څنګه نو سره د لک بلګه بیټری وته ورنا دی وته باندې لګی کنه ټول به یو شان ښکاری چا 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 سر صدغی خوري یا س نو هغه وګیا پته نه لګی بل خبر دا چې بلیک ډریس کی اس مزه کوي ها او دی وایټ کمره دونه مزه نه کوي ها بس د معاشره خولا ده ها موږ به مختلف مختصر الفاظ کی وای چې بس تا خدای مړه چاري او دی چلیږي او کډیر سب کی وای سوشل ورک ډپارټمنټ ته او پیدې خو ډیر دی نقصانات خو دیسی په دنيشتې پیدې ادارې چې لکه مطلب پرده کې راځي نو خو خبره نه کوم ها او نه یوسف پیدې خو یې کنه لکه یوځي خو پرده خو نه ده کنه پرده خو په تور کوم دغه ده په تور کوم پرده په پرده کې راتلا کنه ورته کې پرده پته وایم لګي چې بس جنہ کوي دی او په تور کې پته نه لګي دا په تور کې ونه لګي خو یو کلر کې ټول رواني دی مزه وکي لګا او نقصانات کم کم دي نقصانات خو نه دي چې په دنيشتې ښاکي یو سر زده لري لکه مطلب انزراین زبد به مرز مین زی بیا خپل اول ورځ نه سبا ګرمي رخوله وکي نو خامہ خپل اول ورځ وی تاب تاب کې ډېر غټ نقصان دی غټ نقصان نقصان فنشت او پیدې لري دي پیدې کم کم دي پیدې دا چې لکه کوم جنکی او سیخ کاری خی وی کاری او تو کې لکه خنخ کاری بس پلی جنکی نه سپلی خخ کاری او نقصان دا چې تور چې کمی تور لکه نور جات راکاږي او سپینی چې دا غره ګوټ ریفلیکټر دی نه به خی نور به دې جات نه لګي نو به نقصان دا چې دا بدر زس کا کی خاص کا کی بدر زر مطلب دا پلید لاسونه کې سب لاس مخ جوړه کوي خو صفائی کوي جی دا لکه غټ نقصان دی چې کا کی بدر زر ها جی یرا پی دی خو ما ته په دې نن زبانی وخت دا ښکاری چې ګرمي ډیره زیاته و او دا تور دغه چې کومو لږه سر چې کم نه نور ډیر زیاتو نو دا سپین چې کم نه بیا ریفلیکشن کوي دا غي د پاره پیدا لګي وغه پیدا دا نقصانات کم کم دي یاره نقصانات بارے کې سنې بالکل دا هډر خپل قدم نه زخه ام چې مکمل په پرته ده نه اصله ها په پښتو کلچر ده ها بالکل بالکل پښتو پښتونوي علاقه ده نو دماغ په خپل ځای راځي چې مکمل به بلخه کړه مطلب ټوپایوال بلخه جی ها سس نو کرای دی چې بس مکمل په ټوپایوال بلخه کړه سي د سپینس کاپ سرتا سي اتفاق نه کوي نه جی کله تور سرم نه کوي نه جی صرف ټوپایوال بلخه سره اتفاق کوي زه ډیر مننه شکریا او نقصان دې ده چې دا جنہ کوي لګي تور تور پر سپینس کاپ کې بیا ډیری تور ښکاری کوي نو خوان وسامه کوي ډیری بدی پکې ښکاری هم په کلاس کې هم لکه خوان نه راکوي بدی پکې اس نے کوس باہر نہ سی کلاس تم ڈڈی نہ لگی نماز الگ ہوتی سی نہ کلاس تو یار ڈڈی لگی خو مڑ بدی سپنز کا بخون نہ کہے بدخ کاری لگا
پیدې خو دا دی چې مطلب اوس یو پیدا خو دا ده غټه چې اوس کم آؤٹ سایډ جنګی راځي نو هغه چې کم دی نه مطلب به موږ پیژنو هغه به خامخا بدل سکاپ راوړي دا خو ضروري نه دی چې سپین سکاپ ته راوړي وایټ سکاپ ته راوړي نو هغه به پیژندلې کیږي ځکه چې زمونږ ټولې جنګو په جنګی په وایټ سکاپ کې نو هغه به پیژندلې کیږي او نقصانات خو داری چې جنګو ته بلګه ګران شي ځکه سپین سکاپ ته هغه انزلې په مخه باندې چې ځي خامخا بیا به انزي نو دغه او د سر بو طبيب وو کې او نور خو بس دې سنشته او بل دا خبر نور دا خبره دا دغه چې کم دی فیس خرابېږي د جنګو مطلب نور پلیک شي هغه ځان ته نور اډرک کوي درې د لاسه د جنګو دا فیس چې کم دی دا خرابېږي اوس ماته بده نشته نور به جنګو ته پته یې خو لګا زویم چې دا ښه خبره یو نمشته یو غټ یو خپل اسټې په غستې دی چې سپین سکاپونه شروع شي وعلیکم السلام نوم دې څه دی او کم ډیپارټمنټ کې خبره واه هلو هلو خبره واه ګوره تا زمانه یو پر مخ کې انټرویو کړي واغه تاسو قصه دې کول نو تا بای کې زمانه ته پوسټ نه دی بکرا ولم کنه راځو درته کې مراو انتہائی نو یو په نقصان خو دغه دی چې دا نقصان دی د کریمو انتهایی بس دغه وشو مطلب بل بل کپنی غر کا شو غر کا شو غر او دغه خبره دا وشو کنه چې دا مطلب د سر پوډیټ ډیټرجنټ وال تر ډیرو غټه پیدا وشو پیدا ورته بده وشو کنه چې په دویمه ورځ باندې بس کاپس خای نو سکاپ بچینز چې بس خامخه نو سر پکسل وال او دیو چې دینو دیو لا پکار دي چې دیو ترقی وکي لکه مطلب جن ګول سه پیغام ورکړي د سپین سکاپ باندې زیات جن کوي وای چې یاره مونږ دا نب نه پسرو خانه پسرو نه پسرو نو یاره نه دی پسرای نو یونیورسيټي والے نوټیفیکیشن کړای چې بس یونیورسيټي ته راځي به یونیورسيټي نوټیفیکیشن ورکړي نو به دا وای چې سپین سکاپونه راوړي په طریقې پلاز به خوشاله دوه خچ راځي بس یو ورځ یو کپڑے بر ورځ بر کپڑے ها دا کار خري دا راخه نوټیفیکیشن کړو یونیورسيټي کې خنو نوټیفیکیشن کړو او بے پیدا داری چې بای لکه دسی بخکار لکه ټوله بیو شانتی مرغی نو او ټوله بیو شانتی لکه دو خبره چې پہچان مې کې لګره او پہچان مې کې ګرانی لکه چوس پاره نن په جو سړی بخپل کزن یا سسټر پسې زیرو غلط چاله لاس وینې کنه نو بیا به تاسو څخه پتی کنه چې کو د سری ریکوست یې لکه چرته په غلطه کې چرته چات چوسو کا आवाज وکي کنه بس زه خو دا پیغام ورکوم چې تاسو د سو کا आवाज در کنه تاسو یې مایند کوي مو خبر پوره غوله انسر ورکوي جی